لاچی نه خنه دیکلیش کرلی الله عمل کې شرما ولی او بو مو شي عمل کم بدرنګ ایمان الله غټ په دې کې دی سم خو دې دی وای وګرا بیا دې ښا اوس مو چی شوی دی شوی به دې برابر دی ها مخ ته څوک راغلی دلته دلته به تاسو وګرا بیا دې مخ په چې موږ راځو